چې د پمړینې شور غوغا او انتشار نه کیږي چې د پمړینې شور غوغا او انتشار نه کیږي دا خو پښتون ستا د پوره د چاهار نه کیږي چې د پمړینې شور غوغا او انتشار نه کیږي دا خو پښتون ستا د پوره د چاهار نه کیږي او داسې تر هغې به قتلیږي د پردو د لاسه سوچ مخبلو کې په یو بل اعتبار نه کیږي داسې تر هغې به قتلیږي د پردو د لاسه سوچ مخبلو کې په یو بل اعتبار نه کیږي او ډېره په وینو کې لت پت شو ډېره ودردېده دې پښتنې خاورې ته نور د بس هزار نه کیږي ورنه چې ډېره په وینو کې لت پت شوه ډېره ودردېده دې پښتنې خاورې ته نور د بس هزار نه کیږي یو ګیلمن وزیر خو نه و چې شهید یې کړلو ورنه چې یو ګیلمن وزیر خو نه و چې شهید یې کړلو داسې ډېر پښتانه مړه کړه چې شمار نه کیږي ورنه چې یو ګیلمن وزیر خو نه و چې شهید یې کړلو داسې ډېر پښتانه مړه کړه چې شمار نه کیږي او اوس به په شعر کې بس او تره شهیدان ستایمه نور رانه ذکر د ګودر او د چینار نه کیږي اوس به په شعر کې بس او تره شهیدان ستایمه نور رانه ذکر د ګودر او د چینار نه کیږي او نیازه خان لاله دغه نوي شعرونه چې یاره چې ستا زړه او نظر کې قدردان نه یمه یاره چې ستا زړه او نظر کې قدردان نه یم او باقي که ټول جهان ته ګران یم خو ګران نه یم او صرف اختیار په پښتونخوا د پښتنو غواړم او نور د یوې خبرې خدای ګو په ارمان نه یم او زما سوچ فکر نظریه خو د هغه په شان ده ټیک ته په نوم شکل صورت که باچاهان نه یم مننه چې زما سوچ فکر نظریه خو د هغه په شان ده ټیک ته په نوم شکل صورت که باچاهان نه یم او چې ستا تصویر په خپل غزل کې چاته ونه ښایم چې ستا تصویر په خپل غزل کې چاته ونه ښایم بیا به شاعر نه یم بیا به اوترجان نه یم او دغه څو روماني شعرونه هلکان ناست دي چې دغه څو شعرونه چې ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سېزلی نه وي ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سېزلی نه وی افسوس افسوس ده چې مې تا ته یار ویلی نه وی اوس چې دې نه وینمه بې وره سوځېږمه زه او دې نه به دا ښه وه چې ما درته کتلی نه وی مننه چې اوس چې دې نه وینمه بې وره سوځېږمه زه او دې نه به دا ښه وه چې ما درته کتلی نه وی او ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورمه زه دې تک تور وی خو جانانه چې ته ښکلی نه وې ورنه چې ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورمه زه دې تک تور وی خو جانانه چې ته ښکلی نه وې خیر که اغیارو راله هر قسم ارمان تاله کړو خفه په دې شم چې یارانو خو لوټلی نه وې او کله ناکله په خپل ژوند کې دومره تنګ شمه چې خیر که اغیارو راله هر قسم ارمان تاله کړو خفه په دې شم چې یارانو خو لوټلی نه وې او کله ناکله په خپل ژوند کې دومره تنګ شمه چې ویمه چې دې دنیا ته زاړو راغلی نه وې او زما په وړاندې چې زما د کتاب پاڼې سیزي نو ستا په نامه چې مې اوترسې لیکلی نه وې او دغه څو شعر او دغه د کالج نظم به دې وړو ته ووایم چې نن اخري ورځ ده د کالج نه فارغېږم نن اخري ورځ ده د کالج نه فارغېږم او زم په جړاګانو د یارانو نه بېلېږم او کالج نه چې فارغ شم نوکرۍ پسې به ګرځم او هر قسمه دیاړۍ او مزدورۍ پسې به ګرځم او غم به مې په سر شي په روپۍ پسې به ګرځم او ښه بده به نه کوم خو برتۍ پسې به ګرځم نو دې کال نیم کې به واورئ چې د کلي به ورکېږم او زم په جړاګانو د یارانو نه بېلېږم
او پلار مې راته وایي بچې تا ته زمونږ تمه ده مور دې خو رنځوره په والله چې ستا د غمه ده ته که په سکار شي نو بیا بې علاجه سمه ده او توره یې پسیخه ده د دې برګې تنخوا کمه ده نو بس د نن نه پس په دې غمونو له لویېږم او زم په جړاګانو د یارانو نه بېلېږم او مخکې نوکري ده د واده ټپې به رستو وي مور مې راته وایي بچې دا کیسې به رستو وي دا تراخه چې ګوټ کي نو خوږې پستې به رستو وي او اوس که دې ځان وکړ او د دې مزې به رستو وي نو هم ګرانه ده بېبې چې دې واده ته زه رسېږم مخکې نوکري ده د واده ټپې به رستو وي مور مې راته وایي بچې دا کیسې به رستو وي دا تراخه چې ګوټ کي نو خوږې پستې به رستو وي او اوس که دې ځان وکړ او د دې مزې به رستو